نو خدای دې تباہ او برباد کا. دا ته خو ما وایي چې یار داسې خوله دي لکه ډیران. نو ګوره هر سړی مه ټارګېټ کوه. ګوره ملان ته ټارګېټ کې، عالمان ته ټارګېټ کې، ایجنسیانې ته ټارګېټ کې. نو زه حیران په دې یم چې تو سپین خانه ما خو ټولې دنیا ته غولخور ثابت کړي او ته یو انټرنیشنل او عالمي غولخوري د 100 روپو لپاره چې کوم دی کله د یو چا کا خور کنځلې، کله د بل چا مور کنځلې او کله اکثر چې کوم دی په عمران خان پسې کنځلې کې، ځکه چې د ادارو والا خلک تعالی 1500 روپۍ جیب کې واچي. نو کله ته وایي په حکیم خان پسې خبرې کوه، کله ته وایي په عمران خان پسې خبرې کوه، کله ته وایي ساقي جان پسې خبرې کوه. وګوره د خوار زوی د خوار زویه راځه سعودي عرب ته، دلته راځه ما سره په هوټل کې کار کې، دکان کې به راسه کار کې او ځان له به فیسبوک او ټیک ټاک هم کې. نو چېرته د نیستي به دې ختمه شي او د دې غول خوراک نه به واوړئ. او دا څومره غولخواره چې دلته په پاکستان کې ناست دي او دا د حق وینا نه منکر دي او دا دروغ په دې میډیا باندې وي، دا ټول وږی دی، دا ټول وږی دی. مونږ چې دا د وطن خبره کوو، دا د پښتون قام خبره کوو، دا د خپلو خلکو خبره کوو، د دې خپل غمزپلي او د دې خپل غم وهلي پښتون وطن خبره کوو، نو دا مونږه ماړه او مونږ احساس دی. او په خپله خېټه وږی نو چې سړی د خپلې خېټې نه وږی نو به د بل د درد څه خبرې شي. نو لحاظه کنځل منزل ته نه کومه، ځکه چې کنځل کول دا د جمعیت والا کار دی او دا کنځلې منزلې هغه کوي او ته اوسه کنځلې کوه. او باقي زما له طرفه تا ته دغه دی چې راځه ما سره په هوټل کې کار کې او چې 1500 تنخوا هم در کوم نو ستا ډېر شی ده.